فکر شو بدل پوښتونه ولې د فکر شو بدل پوښتونه هغه یار جوړ کړی درته چل پوښتونه هر یو بچی د دهشتګرد یادوي هر یو بچی د دهشتګرد یادوي در پورې خاندي مکمل پوښتونه دا تشې درومې د پردو په لارو ښکاري چې سم شولې پاگل پوښتونه او راشه په سمه لار ځان وپېژنه راشه په سمه لار ځان وپېژنه در څه به ناست وې په مورچل پوښتونه او تر 21مې صدۍ ورسېدې او تر 21مې صدۍ ورسېدې ایزاز د څه شو د نوبل پوښتونه تل باچا خان بابا په خوب کې راځي تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي خمیش درته متل پوښتونه خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تاله د کټ نه درځي چل پوښتونه او د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې ووینم ستا خل پوښتونه محبوب چې ووینم ستا خل پوښتونه یو نظم دی پښتو ژبې باره کې چې زما پښتو څه د کمال ژبه ده زما پښتو څه د کمال ژبه ده خو هم د جلال خو هم د جمال ژبه ده ما لوی الله پښتو کې وپېژندو ما مصطفی پښتو کې وپېژندو زه د قرآن په معنی ورسېدم زه د لوی شان په معنی ورسېدم ما دین اسلام پښتو کې وپېژندو ما دین اسلام پښتو کې وپېژندو ما لوی امام پښتو کې وپېژندو زه د هارون کیسه پښتو کې کوم هم د کارون کیسه پښتو کې کوم زه د هارون کیسه پښتو کې کوم هم د کارون کیسه پښتو کې کوم دا اوداسه نیت په پښتو کې کوم د خر مانځه نیت په پښتو کې کوم دا اوداسه نیت په پښتو کې کوم د خر مانځه نیت په پښتو کې کوم ستا د کعبې صفت پښتو کې کوم د مدینې صفت پښتو کې کوم زه اهل بیت ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان پېژنم زه اهل بیت ستا یاران پېژنم زه په پښتو کې دین ایمان پېژنم زما پښتو د لوی غیرت ژبه ده زما پښتو د ننګ جرت ژبه ده دا د خوشحاله احمد شاه ژبه ده دا د خوشحاله احمد شاه ژبه ده د باچا خان د لوی بابا ژبه ده قسم په خدای چې دا درانه ژبه ده دا زما خپله پښتنه ژبه ده هغه یار به وایي چې ترخه ژبه ده خو دا د شاتو نه خوږه ژبه ده هغه یار به وایي چې ترخه ژبه ده خو دا د شاتو نه خوږه ژبه ده چې د جرګو مرکو ژبه ده نو هغه ژبه د پښتو ژبه ده دا د مینې د جذبو ژبه ده د یوسف خان و شیربانو ژبه ده د محبت د سلسلو ژبه ده دا د مخانو درخانو ژبه ده دا کاغیار ورته اوس هر څه وایي دا کاغیار ورته اوس هر څه وایي دا خو حمزه بابا صفا ویلي زه به جنت د پښتو سره ځم زه به جنت د پښتو سره ځم کوم ځای کې چې مو څه حد باد